أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شپږم نمبر د سورې جاثیه دوی شمرات پورې د سورته اولنې باب دی. اول ایتونه کې رب العالمین د قران کریم او اعجاز او حقانیت بیان کوي چې د زمونږ الله رښتونی یقیني او حق کتاب دی او ترغیب ورکړي د خبره لږه انسانانو قران زکه ومني چې زمونږ الله را لګلې دی ډېر عزتمن الله عزتمن فرمان را لګلې دی ځم په پوهه کې عمل په وکړي د نور صلی الله عقلی دلیل ذکر کړه د زمکو اسمانونو د ټول مخلوقات د باران د ورېځې د شپې او د ورځې او زموږ د بدنونو د نور زندسرو پیدا کون کې خالق ذات یوازې رب العالمین دی نو د الله اطاعت او بندگی پکار ده. بل قران دشمن لرټنه اخر کې بیا عقلی دلیل ذکر کړه ترغیب ورکړي قران له تقسیم د انسانانو دوه اقسام له کوم انسان چې کیسه عمل کوي فلنفسي الله وزن له خیر دی او کله د انسان عمل د قران او سنت برابر نه فعليه وبال پد دی کله ټول انسانان د الله او د الله رسول مقابله کې ودرېږي چې لکه دا حدیث نه منو دا عمل نه منو او موږ بر دې مخالفت کوو ډیر فرعینه ختم دي ته هم ختم شي د الله مخله به ودرېږي به برمان کې چې کاش مادانه ویلې نن شپږم ولسم نمبر آیت کې الله یو دوه مثالونه بیانوي. حاصل ده بنی اسرائیل باندې الله انعامات وکړه خاصه انبیا مې بکر اولېګل مزیدار رزق مې ورکې دمه په ټول مخلوق باندې وخت کې غوړه کړه خو زما د امر ناشکری وکړه نو ایسه الله وی ذلیل مې کړه. موږ لمبه دا خبره ده کنز العمال دریم چې د عمر شبر روایت ته وزمنګ الله واقعت د بنی اسرائیل ذکر کوي خو ګوره مراد منګیو څه مطلب الله د ایمان نعمت مې درکړې لري قران مې درکړې دي سنت مې درکړې دي اسلام مې درکړې ک شکریم به زیات به کوم کې د نعمت بدن الله یو عالم به ارمان کوي او هیڅ پیدا بونیش دي سخت خبره دي دوړې ته کې موږ الله کړې او دا خبره به ذکر کې چې اختلاف شا کړې دي الا من بعد ما جاءهم العلم اهل علم الله ډېر روانه کوي عوام خو خبره مني عوام رسول ویل چې لکه دا الله رسول ویل په سر سترګې منګه منو زمنګ د مالم ته قربان او د سرم ته قربان او عزت ته قربان لیکن اختلاف الله انکار مولین کوي دغه شخصیت له ضربې دغه جیب له کتاوانی دغه شهرت له کتاوانی نو عیسی د الله او د الله رسول د حدیث صحیح حدیث مقابله شروع کی ما تراماتی کی د الله وګورئ بغیم بینهم دا جواب د سوال لږه د مولین ولې خپل ما بین کې وران دي دا خو یو پیښه خلک دی جواب دار چې حسد کوي الله اذا خلق حسد نشي برداشت د حسد د وجه نه دا کار نشي برداشت کولی او مولا لوي چې ان ربک یقضي بینهم یوم القیامه زمونږ الله بساسو ما بین کې فیصلو کې فی ما کانوا فيه اختلافون چې دا کوم عملم کړي او اختلاف او نقصانم جوړ کړي ګورو بالتا دم دې سخل فاز ابو هريره شبان درې ترزونه یو درس پیدا و چې دا خبره ولې بیانوي الله ما سره په غي دنیا کې حساب کوي ګرانه خبره ده لعنت په دې دنیا کې وایي که صحیح عمل زونه کما ربتم ده مخکې ویل او من اساء چې بد عملو کې فعليه وبال پیدا دي نو سوال راغی چې چا بد عمل کړي الله بني اسرائیل يهود الله وګوره قرانکاري خلک دي ولقد اعطينا يقينا ورکړي دي موږ بني اسرائیل اولاد یعقوب علیہ السلام لرا الكتاب والحکم کتاب الله یو سنت د نبی اته نه موږ ورکړي در متشابهات نه دي یا په اعتبار د ملائکه بنی اسرائیل کې معنا د یعقوب علیہ السلام د اسم کنیه او عبد الله نوم د عبد الله ابو عبد الله من بني عبد الله خو اسرائیل ویلي یو خدای اکرام وکي ځکه اسم صفتی دی او دویم دی کې اشاره او ترغیب توحید لږه خلق وسوس نه کې څومره کلک توحید ولا تاسو ولې نه مانی نیکه بشم نه زی ډیر انسانان دا خبره کوي ولکه دا پلارو نیکنه خلک اړي موږ ورته وې د پلارو نیکله کې ابراهیم علیه السلام او موسی علیه السلام او داوود علیه السلام او محمد صلی الله علیه وسلم او صحابه چې سړی پیش کې داس موږ نیکونه دي بس دا بمنو هغه نیکه بش رواني کې چې هغه خبره دلیل سره برابرې او دا انبیا دي د دوی خبره دلیل لې الکتاب معنا کتاب والحکم سنت د پیغمبر هغه وخت کې په نبوت الله او نبوت
دمه ورکړي وو ورزقناهم الله یما رزق ورکړو دوی لرا من الطيبات مزیدار او ما ورکړو علی العالمین په وخت کې موجوده خلق باندې رزق مې الله ورکړي من الطيبات حلال مزیدار او به مې ورکړ علی العالمین اعطینا یو نعمت رزقنا بل نعمت وفضلنا الله بل نعمت العالمین کله فلا مهدیره مراد لري خلقونه ټول خلق نه دي صرف هغه وخت کې چې کوم خلق وو هغه به بهتر وو ورسره کې وځ بني اسرائیل نقصان اور الله مولیان او د مولا سړي جنجالي واعطيناهم الله ورکړي مو دوی لره بینات کار د علم من الامر دا غدنا امر کې معنی د دین دا بینات حلال او حرام معلوم وو چې لکه دا دین دی دا حلال دی دا حرام دوی نه صحیح حدیث کې رسول الله فرمای حلال معلوم دی او حرام معلوم دی او منځ کې اشتباهي شي نه ځان ته ساته څلور احادیث علماء ذکر کړی چې د اسلام بنیاد په ولاړ یو کې دغه حدیث دی نو سوال راغی چې الله دا ورکړي دی اختلاف چا جوړ کړي جواب فما اختلفوا الله اختلافون کو الا من بعد ما مگر رسل دین جاءهم شراغ دوی له علم مليان اختلاف پوه شو د دې وجه قرآن کریم کې زمونږ الله مليان سره سخت خبره کوي چې اے مولانو غره په علم عمل وکړي کې یو ځکه د سپی تعبیر ورن الله کړی دی او بل ځکه د خر تعبیر کړی دی او محمد رسول الله د خنزیر تعبیر کړی دی اقبال سے من فرمای وې دین چې تقریبا د درې کسان تقریبا ظالم بادشاہ چې هغه سره ډنډای په زور باندې جاهل پیر چې د ځان لګي لکه دومره دا کوم دومره دا کوم بيدینه مولا رسول الله بدا دعا وکړه الله د علم مل امر کو چې پای کې نه فنی نو سوال دار راغی چې مولا د اختلاف ولي کوي الله دې مولا مرز باطنی تاسو له تشریک بغیم بینهم حسد کوي حسد چې دا څنګه تذکرې کوي او ما تذکرې نه کیږي دغه خبره خلک منی او ما نه منی دا زما خبره او دا زما خبره د خلک ولې نه منی بس بدقه ځای کې ټکر جوړ شي حسدنا رسول الله فرمای وکم انسان چې حسد کوي دانه کې عمل دي چې بربادي کې لکه سړی چاړه په دې وختو باندې راکېږي او ارڅ دې منځوي شي یو نعمت الله تعالی ورکړي ځواني ورکړي د حسن ورکړي د مال ورکړي د اولاد ورکړي په الله اعتراض وي چې الله د ولي ورکړي د په دقه خبره باندې ستاسو څومره عملونه شي دا ټول برباد شو ختم امام رازي فرمایي دوه وجنه خلک حسد کوي د مشري سره مینه د الله په تقدیر اعتراض کوي د خلک سپک غني دغه نه خدمت غواړي شیخ الاسلام ابن قیم فرمایي لس شيونه دي چې سړی په حسدګر د حسد نه بچ کیږي اعوذ بالله ویلي دا ورسو سورتونه ویلي تقوا ځان کې راوستل او به صبر کوله توکل کول پر رب العالمین باندې توبه ایستل د ګنا نه او احسان عمل د الله لپاره دا خپل زړه دغه مقابله نه خالق کول او دغه سره نیکی کول او د شي عقیده لرل چې د خیر او شر مالک واجب الله دی دا کوم رسمه سره ورانه وکي نشي کولای اوس قاضي به څوک د اختلاف شوی کړي نو خامخه اختلاف اوس حل غواړي دوه کسان اختلاف وکي جرګمار لاړ شي نیک عالم لا جواب ان ربک یقینا دارب ساجد یقضی فیصله بو کې بینهم د دې ما بین کې یوم القیامت ورځ قیامت باندې فيما فاغس کې کانوا فی یختلفون چې د داخله پای کې اختلاف کوونکی یوم القیامت څنګه الله قیامت یاد ساتي ایمولین اختلاف ولې کوي حق مسله ای سورانه کوي ګډه وړه کوي نو دی بني اسرائیل له الله دین ورکړي و ان بیا مرتره لري و د مخالفت کې واقع شونه استز منګ الله په عذابونه راوستل منګ لم الله کې سن نعمت را کړی د محمد رسول الله عليه السلام قران را کړی دی کوم موږ د قران او سنت چر د نشکر یو کړ الله به موږ نه والی بل قوم له به اوس پرې چې هغه په سترګو باندې قران ومري قسم دې کړي قران او سنت له موږ غاړه ورکړ زموږ عزت او کوم چر د تی جوابونه وکړو د دې په مخالفت کې واقع شو د مسبق وګڼل استهزاء ورپورې وکړه الله به زموږ نه والی د شي قوم له به ورکړي الله شغه وینه شکر نه موږ برمانو کې اس پیدا بنی وي یختلفون اختلاف کړي پاره چې صحیح دین دی ځکه مخکې ویلو من الامر